دویم نعمت د دنیا منافع میں تاسو لے پیدا کری دی. دریم نعمت تاسو نکمی معزز و ملائکو کی گرزو لے ہو. سلورم نعمت تاسو نکنا لغزش ہو ناغم وطا معاف کرے ہو نو بیاهم تاسو نمانی نو جے سرد دے نمانی نو بیا کو بلا نیشتا خو بس سزا دا نو تاتمت دیو کی پا تخویف باندے آیت نمبر 39 اخیری آیات. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون. چھ بیام نمانی و انکار کوئی نو بیا با سزا جہنمی نو بیا خو بلا ندا نو تاتے میں اکڑا بالتخویف کیف تکفرون باللہ دا دیزائن نعم اربعہ. اول نعمت دنیشنا مشتکڑی ای کنتم امواتا مانا عدمن تاسو نشتو ای. امواتا ابن کثیر مانا کئی عدمن نشتو تاسو وجود نو نشتو ای. ماستکڑی مادر لوجود درک لگا سورہ دہر اول آیات سورہ دہر آیت نمبر 1 اول آیات نوالتوئی حالات علی الانسانی ہین من الدار لم یکن شیئا مذکورا. حل پمانا دے قد حالات علی الانسانی ہین من الدار تاکی سرار آگل انسان باندی وقت زمانی لم یکن شیئا مذکورا چنو دے یو شے ذکر کرے شے یو زمانہ و چستانون چانا غسلت چانا پی جندی. حالات علی الانسانی ہین من الدار لم یکن شیئا مذکورا تاکی سرار آگل انسان باندی وقت زمانی چنو دے یو شے ذکر کرے شے چاہی نمومنا غست اڑو وجود دینو ما در لوجود در کر ما پیدا کری. کیفا تکفرون باللہ سرانگی کفر کوئی تاسو پا اللہ وکنتم امواتن وی تاسو نشتا وکنتم امواتن وی تاسو نشتا فاحیاکم نشتای کری تاسو وجود در لگر که ثم یمیتکم بیا بمڑکی تاسو ثم یحییکم بیا بجوندی کی تاسو. جوند راوے دنشنا بعد نو اول نیستو بیا جوند راوے فاحیاکم و دی پسی بیا ثم یمیتکم بیا بمڑکی تاسو نو چتوا امڑنی دی جوندی دی قبرونو کے اولیاء جوندی دی او یتصرفونو یدمرون آداهم ینصرون آداهم و یدمرون آداهم. مرگرو امداد کے یہ دشمنان تباہ کے یہ جوندی دی نو دا ثم یمیتکم بکلی او چه مرگ نمانی نو بیا ثم یحییکم حیات سنگر آئی. حیات خود موت نہ بعد دے. ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. سورہ مومن یو لسم آیاتو گو رئی نوالتا وقتی منگرالو لو صدای بوئی ربنا امتنا سنتین واحیتنا سنتین وارب زمنگا مردی کرمن دوزالا جواندی کرمن دوزالا
دو ځله مرګ یو ځل نشتو نو بیا دې شته کړو بیا دې مړه کړو نو بیا دې ژوندي کړو ربنا متنصتين واحية نصتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل دو ځله مرګ او دو ځله ژوند دارنگی سورہ نحل آیت نمبر 21 یوشتمو گورئی سورہ نحل آیت نمبر 21 والذین یدعون من دون اللہ لا يخلقون شیئا وهم يخلقون اموات غیر احیاء مردی او جواندی ندی اموات غیر احیاء مردی او جواندی ندی نصب دے موجود دے چھ مردی جواندی ندی او دے وی ندی اموات غیر احیاء وما شرون ایان یبعثون او نپوئی دائی چھ کلوہ پورتا کلیشی اللہ وی مردی او جواندی ندی ادھے وی نا جواندی دی امر ندی استاو منو اکدا اللہ منو سورة المومنون آیت نمبر 15 گو رئی پین لسم اتلسم سپارا سورة المومنون آیت نمبر 15 ذلك مخنا شعوركم ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسرنا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون بیا تاسو پس دے نمڑ کی دن کی آئیو دیو انہا نمڑ خونے لے حلق اللہ ہوئی ثم إنكم بعد ذلك لميتون بیا تاسو پس دے نمڑ کی دن کی آئیو اللہ وی دین بعد با بیا مڑے گئیو ثم إنكم بعد ذلك لميتون بیا تاسو پس دے نمڑ کی دن کی آئیو مرگ بدر باندے رازی دارنگی سورہ حجر آیت نمبر 99 یوکم سلم وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ عبادت کا درفستا حتی يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ تراغی چراشی تاتا مرگ نو مرگ برازی پیغمبر تا کنا دکے ہوتا ہوئے حتی وائنا مرگ پہ نظر آگلے وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ عبادت کا درفستا تراغی پوری چراشی تاتا مرگ سمطلب مرگ برازی تراغی بدا اللہ عبادت کے امام بخاری رحمت اللہ علیہ داغ یو کتاب دے تاریخ کبیر یو دے تاریخ صغیر تو تاریخ صغیر کے اغی اوباگی خود ہے باب وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پائی کہ اگر دری قسم روایات پیش گئی حضرت عائشہ حضرت انس ابو ہریرہ یو قسم روایت پیش کی کہ باب عمر النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام مرسول ہو ناغوی مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو ابن 63
نبی علیہ السلام مرش او داغ عمر درشویت کالاو ماتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بل پیس کی قبض النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو ابن 63 نبی علیہ السلام نے روح واغستے شو اور نبی علیہ السلام نے درشویتو کالو بل پیش کی توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو ابن 63 وفات سے نبی علیہ السلام اور درشویتو کالو دے وہی جواندے دے نوچه جواندے دے نبی علیہ السلام دے سورہ مودی دے سورہ عمرو وہی درشویتا کالا نبی آخو درشویتا مو آیا کنا چتوائی جواندے دے نبی آخو 1500 کالا عمرو دیکھا اگر وفات نہیں کنا نبی آخو نبی علیہ السلام دے درشویتو کالو بل خواہوئی جواندے دے نو دا جوان کہ دنیا جوان آئے نو آگا خود نشتا اگر برزخی جوان آئے نو برزخی جوان دا مسلمانانو دا پیغمبرانو دا اولیاءو دا شہداء کو پریدا منگا دا کافرون منو چه برزخی جوان دا غی همشتا خواہ دا آگا جہان جوان دے دا دی دنیا پہ اعتبار مردی داغا جہان جوان جدا دے دی جدا دے سورہ آل عمران کی عمر یوسل سلو اختمایات 144 وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسول افئن ماتا قتلا انقلبتم على عقابكم افئن ماتا قتلا کمرش نبی علیہ السلام یا رجل شو انقلبتم علی عقابکم تاسو بند باندے اوڑائیو مرگ پر آتا سکے ہوئے کنا امام بخاری واقعہ ذکر کرے گا نبی علیہ السلام بارہ کی کل شیطان آوازو کو الا ان محمدان کا قتل نو حضرت ابو بکر پاسے دو آگوے من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات چاچد محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کو فإن محمدن قد مات کلچ حضرت وفات شو نو حضرت ابو بکر ادرے دو چاچد محمد علیہ السلام عبادت کو نو وفات شو من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات بخاری روایت ذکر کرے ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا يموت چاچدہ اللہ عبادت کو نغجوان دے دے فاغبان دے مرگ نرازی ابو بکر میں ان محمدن قد مات محمد علیہ السلام اگا وفات شو او چاچے در رب محمد عبادت کو نو پاغبان دے مرگ نرازی اگا جوان دے دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگا وفات دے سورہ آل عمران کی چھوئی وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ اس آل دے وہی مڑی و تمو آئی اور بلکہ جواندی دی خوار پسی ہوئی وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ لیکن تاسو نپوئے گئی پاگی جواندو دنیا پہ جوان ہم پوئی گو اور اللہ وی وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ تاسو نپوئی گئی پاگی جواندو اور سورت نحل کے وہی امواتن غیر احیاء مردی اور جواندی ندی نوالتے وہی وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَا يُبَعْثُونَ خپلا ام ندی پوا چکلا با پورتا کلیشی
نو معلومیږي دا یو ځای مرګ او بل ځای ژوند او مرګ جدا جدا دی تناقض علی راځي چاہیے شپږ سیزونه یي در تناقض هست وحدت شرط دان وحدت موضوع و محمول و مکان وحدت شرط و اضافت جز و کل قوت و فعل است در آخر زمان کتابونو کی خداویلی کنا اس مرگ او جون جدا جدا دی نو دا تعلق در روح دا بدن سرا دیتا وی جوند او تعلق در روح دا بدن سرا ختم شی مرگ تعلق در روح دا بدن سرا دا پسو قسم دے ابو العز الحنفی اغا ذکر کئیو اغوی فروح لها بالبدن خمسة انواع من التعلق متغیرت الاحکام شرع عقید التحاویہ کی اغوی چه تعلق در روح در بدن سرا پینزه قسم دے او دا هر یو حکمون جدا جدا دی یو تعلق در روح در بدن سره د مور په ګډه کې د مور په ګډه کې معشوم دی ژوند دی خو د اسلام نه خبر دویم تعلق در روح در بدن سره دی کله چې بنده دنیا تراشي دریم تعلق در روح در بدن سره دی په حالت د خوب کې سره ودی ژوند دی خو د اسلام نه خبر سلورم تعلق در روح در بدن سره دی تو برزخ کی چل دی عذاب او نعمت ورکول شي عالم برزخ کی او پینزم تعلق در روح در بدن سره دی د قیامت مبعد چا بیا کامل تعلق دی اگا ختمی کی نا یا جنت کی یا جہنم کی داری او احکام زان لزان لدی نو دا ایرال نو عرصه رولڑل وی دنیا گڑا وڑا دا نو سوک رالل نو اگئی وی چه جواندی وی امڑو اتمو آئی چاچو اتمڑو وی نو دیو بند رجسٹر نو اتا او سوک وی نا مردی جواندی ویتا مو آئی او چاچو تا جواندی ہوئی نو اگر دا دیوبند رجسٹر نو دا دیوبند رجسٹر بس اگر دا مسلمان آئی او نخا کردو لیا نا جواندی پا یو اعتبار دی مڑا پا بل اعتبار دی احکامی جدا جدا دی واضح مسئلہ ہوگا اسے کافر کولا مسلمانوں المکو واجبہ ملک دے عجب دور دیدم دری پادشاہی کہ للو و پنجو ہما شد سپائی چکمی او دیر دبکی کئی نو مسغلی لوی ملا دے اکمی واسے ڈوزی اولی عربائی بارت بٹک نشی ویلے دو اردو کتابوں نے بگوری وڑم بھئیم تا پتی کی گی حیات زان لدے موت زان لدے داری او احکام زان لزان لدی دا مسئلہ دا اعتقادیاتو نوائے کہ دا فروعی مسائلو نیوائے کہ اعتقادیاتو نیوائے نو بیا اعتقادیات اگر پا نصوص و قطیہ و ثابتے اور تو پا نصوص و قطیہ و حیات نشے ثابتو لے دنیاوی اور کہ دا فروعی مسائلو نیوائے نو بیا چه سان تا حنفی المسلک وائی نو دا حنافو دا کتابو نو حوالی و پیش کے نو حوالی خود سیوٹی دا کتابو نو پیش کے شافی مذہب والا ہونا نو تو خود سر نا بدیوم نہیں پویا بیا چه کلا حیات ثابت دے نو کم یو حیات دے حیات دنیاوی دے کہ حیات برزخی دے کہ حیات برزخی وی غزوم منم کہ برزخی حیات نہیں نو بیا نعمت او عذاب سنگ ورکولے شی
او که دنیاوی حیات وای نو بیا دې په جنازه ولیکوله جنازه خو په مړي کیږي داغه مال ولې تقسیمې مال خو د مړي تقسیمیږي میراث د مړي داغه ښځه د عدت نه بعد بله په نکاح ولې جایز کې چې خاوند یې ژوندی دی نو ښځه څنګه بله په نکاح جایز کې بیا په دې اوپر سوپر بیا نه دي د دې وجه حنفي المسلک علامه کاسانی د احنافو لوی عالم دی داغه ښځه لوی عالمه وه داغه خر لوی عالم و علامه کاسانی المتوفا 578 کی وفات دے د شپږمې صدای عالم دی هغه ذکر کوي البدائع والصنائع اول جلد اخیری صفحه کې هغه وایي انما وصفه في حق احکام الاخره الا ترى الى قوله تعالى بل احياء عند ربهم يرزقون فاما في حق احکام الدنيا فشهيد ميت ہر جا احکام دنیا کے نو شہید مردے یقسم مالو وتنکو امراتو بعد انقضاء العدت مال تقسیمی کی خزے پر نکاح سے شدیدتنا بعد ووجوب صلاة من احکام الدنیا جنازہ پکی گی فکان میتن فیصلی علیہ ندے مڑی زکا پی جنازہ کی گی سیر اعلام النبلا نہم جل 161 کے ذکر کئی والانبیاء احیاء عند ربهم کا حیات شہداء عند ربهم انبیاء چرے اگئی جواندی دی پنیز دراب پشاند شہیدان چی جواندی دی پنیز دراب ولیسات حیاتهم او درائی اگا جواند دنیا جواند دے اد آخرت جواند دے دا برزخ جواند دے دا دنیا جواند دے علامہ ظفر احمد عثمانی اعلاء سنن کی ذکر کئی اگوئی فتلک حیات اخرى لا من جنس الحیات دنیاویہ دغا حیات بلکہ سمایات برزخی دا جنس دا حیات دنیاوینا ندے فهو میتن بے اعتبار هذه الحیات الدنیاویہ حیون بتلک الحیات البرزخیہ المغایرت لهذه الحیات برزخی حیات اغلا ثابت دے وہ دنیاوی حیات اغلا ثابت نہ دے تزان تا حنفی المسلک وائے ندا حناف کتاب الموصول دے امام سرخسی اگر دویم جلد 50 صفحہ کی ذکر کئی وَشَهِيدُ حَيٌّ فِي احکام الاخرہ شہید جواندے دے پا احکام دا آخرت کی قال اللہ تعالی بل احیاء عند ربهم چالا ویلی جواندی دی خود پنیز در رب اور رزقم والا ورکولی انسان چه رزق داغ جہان دے حیاتم داغ جہان دے کہ دی دنیا حیات آئے نو رزق بم دی دنیا آئے نو دی دنیا کی جسو کو رزق خل کو بول کئی نو بیانتے بول لکم زیتا جی خو رزقم داغ جہان دے حیات او جوان دے ام داغ جہان دے فہو میتون فاما فی احکام الدنیا فہو میتون علامہ سرخسی وئی احکام دنیا کی اغم مر دے دارنگی فتاوہ دارلوم دیوبند 5 جلد 397 کی ذکر کئی انبیاء کرام علیہ السلام کی حیات شہداء کی حیات سی اتم و اقوہ ہے دا شہداء دا حیات نا دا انبیاء حیات اتم و اقوہ دے لیکن اس حیات سے مراد حیات دنیاوی نہیں
خود دی حیات دا مراد حیات دنیاوی نہ دے. دارنگی مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ اگوئی لیکن ظاہر ہے کہ بعد وفات جسد مردہ من جملہ جماعتات ہوتا ہے. دا وفات دا بعد مڑی بدن اگر جملے جماعتات ہونا دے. آب حیات صفحہ 29 کی اگر ذکر گئی. مشکلات القرآن کی پنہمہ صفحہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ صدر مدرس دیوبند اگر وہی ہے بلکہ پدی آیات باندے اگر لکھی بلکہ تحقیق آنست اگر وہی تحقیق دادے کہ معنی حیات تعلق روح ببدن است چھ معنی دا حیات دادے چھ تعلق دا روح دا بدن سرئی و در قبر اصلا تعلق روح بدن نیست. اگوی پا قبر کے تعلق دا روح بدن سر بالکل نشتے پدے قبر کے برزخی زان لخبر آگا. دارنگی علماء دیوبند اگوی ٹول دا ذکر کئی. مولانا ابراہیم دہلوی اگوی کتاب نکلے ہو دارین مکشف المغالطات فی رد سماع الاموات اور پاگی باندی دا طول علماء دا میرٹ دا سارنپور دا بلانشیر دا ہندوستان دا طول علماء دستخطی دی پہ پاگی دا مولانا خلیل احمد سارنپوری دا مولانا حسین احمد مدنی دا طول دستخطی دی. ما سر کتب خانہ کشتے اور ما دا آگے فوٹوسٹیٹ دا آگے صفحے پخپل رسالہ مسلک الاکابر کے ورکڑے اور ما دا اعتدال پر نظر یا رسالہ لکھلے ہوا مسلک الاکابر فی تحقیق الحیات و عدم سماع لعال المقابر. خوچے زدی نو زدی سڑے اغدان گوری چے انصاف اب زد اغسطے یہ نو استاد خبر تعویل بغلط کئی تب جواندے و تعویل بغلط کئی تا تعویل غلط ہو لے کے منگ آوائیو چا انبیاء اولیاء شہیدان پرید آچے کافرم برزخی جواند آغایشتا زکا پا عذاب و پا نعمت باندی پوئی گی خو برزخی جوند دنیاوی جوند ندے او اگر برزخی جوند پاگی باندے منگ نپوئی گو چا سنگا جوند ذکر اللہ وی ولیکن لا تشعرون تاسو پہ نپوئی گئی نو چا اللہ وی نپوئی گئی نو بیاز منگ سکار دے چا منگ وی نمنگا پہ خامخا بزان پویا کرو رزقم ورکو دے شید آگا جان دے خو منگ پہ نپوئی گو جوندن داغا جان دے منگ تے پتہ نشتا. یو زمانہ وا چپا دے ملک انگریز مسلط ہو انگریز دخپل فائدی دا پارا مختلف طریقے کئی اور اگئی زمن کتابوں انگوری دائز دکڑی اندی پا دے طول و لغاتو پا دے صرف و پا دے نحو و پا دے عرصو دانا چا گئی نا خبر دی منگ نا خبر ایو اگئی المنجد دارابا بہترین دلوغاتو کتاب المنجدہ کو انگریز لکلے تاو تو یا پتہ ہی آنا او ہر ملا سر المنجد داغے نے بلا کی گی نا نو اگئی کو زنان پا دیار سے پویا کڑی ہے نو اگئی راو لگی دل اگئی پدے ملک علماء دیوبند اگئی مقابلہ کولا نو اگئی سوکل انگریز راولا کی دا او اگر کوشش شروع کر چدلتے کم خلق خلاف کئی چغونی سی علماء دیوبند دلتے نا چکم اہم کسانو اگئی زانوی است اگئی مکی مکرمی تلاڑل حالتی پناہ واغستا چھ پناہ واغستا
او دا التنے تحریکون چلول انگریز کو غیل ظاہر وانو نو پا مکہ مکرمہ کی آگا وقت کی ترکی سلطنت ہو عثمانی سلطنت ہو او التے چکم گورنر ہو داغنو پیر دہلان چاگا پیرو او ملاومو او آگا وقت کی دا شرک پہ اس بات کی اگر کتابوں نے لکھلیو او داغی جواب بیا محمد بشیر سہسوانی ہندوستان یا عالمو اغلی کلیو داغی پہ جواب کی کتابونا بہرحال انگریز پوشو نو اغی دل تینا مولیان تیار کرل او اغا مولیانو یو خطو لکو پیر دہلان تا شتا سخص خلق درگلے دے او اغی گورے حیات النبی نمانی اغی وی چھ نبی علیہ السلام مفاد تے اغی دان منی چھ مڑی اوری دان منی او اغا خط اغی پیر دہلان تاو لے گا دید پارا چھ پیر دہلان غصشی چھ دا زمان مخالف خلق دے نو اغا بے راو باسی نو چراوی باسی نو بیا بدا اغی بل زائد پنائی نا کلچ دا خطی اولے گا علماء دیوبند آخو دیو خیار خلقو نو اغی پوشو آئی خپلا کی صلاح اکڑا چدی تدارک سنگو کو دیلے تیارے کا دیلے مولانا خلیل احمد تیار کو چھتر دی پر رد کی او خبر اولی کا جواب اولی کا نو اگر آولا گی دلاوغی او فتو لکلا چمنگا حیات منو کو دا سے یعنی اگر خپل خبری اولی کلے اگر خبری اگئی پہ بچو زکر اگئی مجبوری وا اگر خبری اگر چارا واغستی او اگر رد و بدل پہ کیوں کا اگر چاپ کری آغی نے نون کے خود المحند علی المفند آغا المحند روستو بیا پا پنجاب کی چارا واغست آغی نے نون کے خود عقائد علماء دیوبند بل راولا گی دا اگر بیا چاپ کا والا بل نون کے خود اولی پی یو کے خود بیا پہ بل کے خود اوسی پہ بل کے خود شیرپاو اسپتالو نومی والا کی خود عقائد علماء دیوبند دا قائد علماء دیوبند خود ندے بل پائی کی جسو مسائل دی اگر طول تاسو منئی ہوئے صرف دایوی تم دلیل ویلے آنکھو تم مجبورائن آگئی لی کرے ہو اور پاگی باندے بیازمنگا مفتی اکمل بہترین رسالہ لی کرے اور آگے تحقیقی کرے من جو درس کے سوائی داؤں دی اور دینا سواؤں دی اور تحقیقی کرے دی دال المحند بمانین منگ داخلہ درکو گینی ندرکو المحند بمانین گینی منگا زان سرکو گینی نکو تاسو نہیں پا علماء دیوبند کے نمنگ ورطاوی منگا اڈوستاسو سرس پل طالب داخلونا منگا اڈو خپل مدرسے تاو سرکو نمنگ زان لخپل بوک جوڑو منگا اڈو تاسو علماء دیوبند منونا علماء دیوبند کو منگئیو اور کپا دلیلی را سروائے نو کلچ دیوبند سالہ کانفرنس ہو نو پاگا کانفرنس کی زماد جماعت ناظم اعلیٰ اگلے یو گھنٹا ٹیم تقریر لو ورکڑے تاسو کا استاسو چالے یو گھنٹا ٹیم ورکڑے کپا دلیلی را سروائے نو زما بلا واسطہ استاز اغاد دیوبند صدر مدرسو قاضی شمس الدین رحمت اللہ علیہ تاسو خپل استاز وکای چې په دیوبند کې مدرس پاتې شوی که په دلیل را سره وای نو کله چې دیوبند ساله کانفرنس نو څوک چې دیوبند نه فارغ شوی نو هغه په کته ناستو پټکی ولا ولېګل
او په سټیج صرف یو تن لا پټکې والو هغه زما د جماعت رکن او زما استاد قاضي شمس الدین رحمت الله علیه که په دیوبند کې مدرس سکون هغه زما استاد او زما د جماعت قاضي شمس الدین تاسو خپل استاد وکړئ چې په دیوبند کې مدرس پاتې شوی هغه دلایل باندې کوای نو راځه بیا او گناسی دعوی کے تو پردی پٹی دعوی کے نو آخوستا کو خزنو تو تس دیو باندے تا دیکھ باندے او زا دیو باندے ما اللہ دیو دا زان لئے خبر آدھا چه منگا دا کا خبر لدور اہمیت نوار کرو منگ وائی سوڑیت تا دیو باندے او زا پنج پیرین دیو باندی نا دیر کاری کڑے دے توحید چغه پنځپیرانو والی دي د بدعات او رد پنځپیرانو کړي زه چې ځان ته پنځپیرې وم زه په دې فخر کوم دیو باندې خبره دیو باندې خو د پاکستان جنډه هم سیزلې ده زه دیو باندې فخر نه کوم زه په پنځپیري فخر کوم خو دیو باندې یم ته نه دیو باندې او زه یم ازر بوئی جواندی دی بیا دی خخولو بی بیا خوراو با سبار کنم او اللہ وی کیفا تکفرون باللہ وکنتم امواتن فاحیاکم سرنگی کفر کوئی تاسو پا اللہ وی تاسو نیشتا فاحیاکم نشتائی کئی تاسو ثم یمیتکم بیا بمڑکی تاسو ثم یحییکم بیا بجوندی کی تاسو او تچے المحنت پیش کے نو تو مولانا ابراہیم دہلوی کتاب والے بیان پیش کے ہم پیش کا کنا توائی زان تبلیغیانو تنیزدی نیزے کے نو تبلیغیانو نے مشورو لے نمانے مولانا زکریہ داغو خطوط دی مکاتب شیخ الحدیث صفحہ 485 کے مکاتب شیخ الحدیث کی لکلی دی چرا مولانا زکریہ دا دیوبند دا تبلیغی جماعت مشر داغنا تپوسو شو ناغوی حیات النبی کے متعلق میرا خیال تو یہ ہے کہ مولانا حسینی رحمت اللہ علیہ کے خدام سے جو نقل کیا ہے وہ صحیح ہے زما خیال و ایداد ہے شدہ مولانا حسین علی دے خادمانو نکم شین نقل شوئے دے تاسو نقل کوئی نو اگا صحیح دے نو تب تبلیغیانو مرگرے گتے خلاف ہے تب تبلیغیانو مخالف ہے چوٹ درنکی نو بیا ورپسی اڑا میں تو تبلیغیان سے پیجانے ہم منگ دا درد دے منگ مثال دا ڈاکٹر دے چی بیماری نو داغی علاج کہو اچھا ارچا کی کمزورتی آئی داغی علاج کہو خدا نا چار دا تداغی مرگرے کیفا تکفرون باللہ وکنتم امواتن فاحیاکم ثم یمیتکم خم مصیبت دادے چھ زمنگا طالبان زان پا مسئلہ نہ پویا کئی بس شور پسی دیر خوشحالی شور پسی روانی دا تلمیز پلانے دے دا تلمیز پلانے دے دا پلانے دے دا پلانے دے زان لباڑا میسر زان میں سے جوڑ کری لیکن کیفا تکفرون باللہ وکنتم امواتن فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم بیا بمڑ کی تاسو بیا بجوندی کی تاسو او بیا بدے اللہ ترہ گردول شیع والذی خلق لکم ما فی الارض جميعا دویم نعمت دا اللہ غزاد دے خلق لکم چھ پیدا کری ستاسو دا فائدی دا پارا لام للانتفاع رازی ستاسو دا فائدی دا پارا ما فی الارض آس جزمکا کی دی زمکا کی چس دی نو ستاسو فائدی لے پیدا کری دی سورہ نحل
53 آیات گوری آیت نمبر 53 وما بكم من نعمت فمن اللہ آج تاسو باندې څه نعمت دے سورہ نحل آیت نمبر 53 وما بكم من نعمت فمن اللہ آج تاسو باندې څه نعمت دے فمن اللہ انو داد طرف دا اللہ نہ دے نعمتونو در باندې اللہ کړی دی دلته کې ما فی الارض پدې ځای کلام ودرېدو مطلب دا والذی خلق لکم ما فی الارض دا الله غزاد دې چې پیدا کړی تاسو فائدې لپاره هغه څه چې زمکه کې دي جميعا دا مفعول دے دا فعل محذوفہ اعتقدو جميعا منه عقیدو ساتئی چھ دا طول دا اللہ دا طرف ندی لگا سورہ جاسیہ دیار لسم آیات جميعا من طول دا اللہ دا طرف ندی ذکر داریہ ہوئی چھ والذی خلق لکم ما فی الارض جميعا دا اللہ کا ذات دے چھ پیدا کری تاسو لا آسا چھ زمکہ کی دی جميعاً طولولا نو اشتراکیت را گے زان لطان لپکیوی دے کم زائن رازو نو آرسا شرک دی اشتراکیت دے موائد نا جميعاً مفعول لے دے فعل معذوفہ ذکر سورہ جاسیہ کی جميعاً منہ نو مانا دا اعتقدو جميعا منه عقیدہ و ساتھ ایچرہ طولنا اللہ طرف ندی ثم استوى الى سماء نبیا قصدو کا اسمان تا استوى ما علی کو بشانی ہی فسواهن 7 سماوات نو برابر اکڑو دیلوا و اسمانونا وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ دا اللہ دے پار سے باندے پوا سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 11 گو رہی یہو لسما نوالتا ہوں وہی ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ بیا قصد کا اسمان تا او دا نیشت لگے فقال لها وللارض اتیا طوعا و کرها وی آسمان ازمن کتا راشئی که خواهیو که بزور قالتا تینا طائعین نوی دی رالو منگا تابدار فقضاؤن 7 سماوات فی یومین واوها فی کل سماعن امرها ہر یوتے بیادان لدى اللہ حکمکو وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ کلا چوی ربستا ملائکو تا دین بل نعمت درم ستاسو نکمی معزز پا ملائکو کیو کردو بیان تاسو زمان احسان نمانی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ کلا چوی ربستا ملائکو تا انی جائلن پا مانا دا خالقن ماوردی مانا کئی زہ پیدا گونگے ما پزمگا گے خلیفتان خلیفہ نائب او دا دی سے مطلب نائب دل دی کو صرف داوی زہ پزمگا کے نائب پیدا کو نو خلق وہی چھ نائب دا اللہ خدا خبر غلط دا انسان دا اللہ نائب نہ دے نو دا چا نائب دے دا پیریانو یا دا ملائکو مخ کے پیریانو سے دل دنیا کے ملائکو سے دل نو اللہ وی انی جائلن فی الارض خلیفہ زہ پیدا گوما پزمکا کی یا نائب دا پیریانو
چاگئی با ددائی بزائی اسی کے پیریان با تختی کندو مندو تا یا انی جائلن فی الارض خلیفہ زر پیدا گوما بزمکا کی خلیفتن یو نائب قائم مقام د ملائکو چاگئی با عبادت کئی پا دنیا کی بزمکا کی درم ماند خلیفہ مامور چه زب آغتا حکم کم آغا زما حکم خلقو ترسی نائب پا مانا دا مامور لگا سورہ سعاد آیت نمبر 26 یا داود انا جعلنا کا خلیفتان فی الارض و داودا منگا گرولے تعالی خلیفتان فی الارض معمور بزمکا کی زباتا تا حکم گم تبا زما حکم خلق طرح سے نو خلیفہ مانا معمور زباتا تا حکم گم تبا زما حکم خلق طرح سے سورہ سعاد آیت نمبر 26 نمانا دا درما انی جائلن فی الارض خلیفہ زر پیدا گونگے ماں پس مکا کی او معمور زباغتا حکم گم غبزما حکم خلق طرح سیو انسان پیدا کرو انسان نور انسانانو تدا اللہ حکم رسی پیریانو طرح سی سالورم مانا انی جائلن فی الارض خلیفہ خلیفہ یعنی قومن یخلف بعضهم بعضا دا سے یو قوم چھ یو بلنا رسو برازی یو بمڑیگی دا غپزائی با بلکینی بل بمڑیگی دا غپزائی با بلکینی انی جائلن فی الارض خلیفہ یعنی قومن یخلف بعضهم بعضا دا سے یو قوم چھ یو بلنا رسو برازی لکال منتحا کی اغمانا کئیو اے خلیفتن عمن قبلکا ستانو چھ پخواو دا غی نا خلیفہ نو آغا نائب دا پیریانو دا ملائکو یا خلیفتن قومن یخلف بعضهم بعضا دا سے او قوم چھ دیو بلنا رستو برازی اس آگا اول مانا چھ خلق کوئی انسان دا اللہ نائب دے دا مانا غلط دا انسان دا اللہ نائب نشی گرزے دے زکر نائب خود آگا چاہی چاگا خپلا ہر کار طرح سے دے نشی نو غزان لنائبو نیوی یا اگه چرته زی نو ځان له نایبونی وي ته زما دا کارونه کوه زه چې راشم بیا به ما ته حواله کړي لکه بادشاه زی بل ملک ته نو هغه په خپل ځای باندې یا د قومي اسمبلی سپیکر او یا بل هغه کښېنئ هغه نایب وزیر اعظمي نو دا اللہ کارونو کو بل سوک سارتا نشی رسولے او نا اللہ غائب کی گی نو دی وجنا بعض خلق ہوئی چاورت ابو بکر طویل شویو اخلیفت الرحمن انا معشرن حنفال نسجدو بکرتا و اصیلا خدا شیر دا زن جوڑ کے شوی دے دا ابو بکر تا ندے ویلے شوے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ پخبل کتاب آغاز ذکر مفتاح دار سعادہ کے یو دے مفتاح سعادہ یو دے مفتاح دار سعادہ مفتاح سعادہ اغد تاش کبرازادہ کتاب دے مفتاح دار سعادہ غدا علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ دے مفتاح دار سعادہ کے علامہ ابن قیم ذکر کئی
ومنعت طائفة هذا الاطلاق یو ډلې دا اطلاق منع کړی چې انسان ته د الله نائب وایي وقالت لا يقال لأحد أنه خليفة الله او یو تن ته دا نشي ویل دا د الله خلیفہ دی فإن الخليفة إنما يكون عمن يغيب ويخلفه غيره ځکه خلیفہ هغه چاته وي چې هغه د بل قائم مقام ګرځي هغه غائب کیږي او دې د هغه په ځای کینی والله تعالی شاهد غیر غائب قریب غیر بعید راع وسامع فمحال ان يخلفه غيره دا الله نه خلیفہ څوک نشي ګرځیدي بلکې بل هو سبحانه الذي يخلف عبده المؤمن بلکہ اللہ دا بندہ مومن خلیفہ گرزی بندہ دا اللہ خلیفہ نہ گرزی او اللہ دا بندہ نہ خلیفہ گرزی لکہ نبی علیہ السلام ویلیو حدیث دجال کے یخرج وانا فیکم فانا حجیجہ دونکم دجال راگے او زه ژوندم نو زه به جواب کوم او که هغه راغی او زه مې ولست فیکم فامرؤ حجیج نفسی والله خلیفتی علی کل مؤمن او نبی علیہ السلام الله زما خلیفہ دی پار یو مومن نو الله خلیفہ ګرځي د بنده را دارنګه حدیث صحیح کې راځي عبداللہ بن عمر ذکر کئی چې نبی علیہ السلام بکله په سفر ته نو هغه به چې دعا وي نو دعا به وي نو هغې کې الفاظ راځي چې اول به دعا وي سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون نو بیا به دعا وي اللهم انا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واتنا بعدا اللهم انت صاحب في السفر والخليفة في الاهل الله تزما مرګره په سفر کې والخليفة في الاهل او تزما خلیفہ زما په حال کې نو الله د بنده خلیفہ ګرځي او ته وایې چې بنده د الله خلیفہ دی او نائب دی نه نائب نشي ګرځېدی نو دا څلور معنی دي یو معنا خلیفہ معنا که خامخا نائب کې نو بیا نائب د پیریانو یا نائب د ملائکو دویم مانا خلیفہ مامور زبادتا حکم کوم دے بزما حکم خلقو ترسی پا دی مانا ٹک دا یا خلیفہ مانا دریما دا سی قوم چه دیو بلنا رستو مپاتی کی گی بلا مانا غلط دا چه زخپل نائب پیدا کوما ز پیدا کوم بزمکا کی اور نائب زما نہ انسان دا اللہ نائب نہ دے بلکہ اللہ دے انسان نائب گرزی اور باغی باندې منگا دلائل ہوئے نمانا دا انی جالوں فی الارض خلیفہ ز پیدا کوم بزمکا کی یو دا سے قوم چھ دیو بلنا رسول برازی او دا قرآن کی گن آیاتوں پا دی دلالت کئی لگا سورہ مریم یو کم شویتم آیات فخلفا من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة پادشو رسول دیننا احال دیو بلا رسول پادگی دن کی سورہ انعام یو سل 15 شویتم آیات کے وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ دا اللہ غزاد دے چھ گردو لئی تاسو دیو بلنا رستو پاتگی دن کی بو دنیا کی
دارنگی سورہ فاتر یوکم سلو اختمایات والذی جعلکم خلائف فی الارض دا اللہ آزاد سے گردولی تاسو دیو بلہ رسو پادگی دن کی bu دنیا کی دارنگی سورہ نمل آیت نمبر 62 وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ اگردائی تاسو لرا خلفاء الارض یو بلنا پادگی دن کی bu دنیا کی دارنگی سورہ زخرف آیت نمبر 60 وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ کخواه زمانگا نو گردو لے منگا ستاسو نا ملائک بزمگا کی پادگی دن کی رستو پادگی دن کی نمانا دا سے او قوم چه دیو بلنا رستو برادی پلار بئی آغا بئی او تاریخ چلی او مشن چلی زیر بد آغا پزائی کینی زیر بلار شی نوسے بد آغا پزائی کینی نوسے بلار شی کروسے بکینی والذی جعلکم والذی خلق لکم ما فی الارض جميعا نبیا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا نُوحِي الْمَلَائِكَةَ پیدا کیت پدے زمکا کے آغا سوچائی با فساد کئی پدے زمکا کے او تو یہی با وین دیا بل نولے پرشتے عالم الغیب میں چاہی تا پتا ہو چرائی با دیا بل وین تو یہی فساد بکئی نا دیتا وی قیاس دا غائب پا حاضر مخ کے پیریانو سے دل نوائی با جنگون اکو لگاوینی بے تویول فساد بے کون نو ملائی کو قیاس دا بندگانو پا غیبو کو چھ بدی دنیا کی بنیانی نو غیبا ہم دا غلو بے کئی نو دیو یو بل پوینو کے لڑی فساد بکئی دیو بل وینی بتو یہی ونانو نو سبیو بیان دیکھ آئی منگا پاکی بیانو استا پستان استا باندی لگی آئیو نو قدس لک او پاکی بیانو استاد ذات قال انی عالم ما لا تعلمون یا اللہ زپوئی گما پاچ تاسور باندی نپوئی گئی وعلم آدم الاسماء کلہا وی خود اللہ آدم علیہ السلام تا سر دیا سوسی سنو دے کل توئی کل عرفی دانا 400 کل عرفی لگا سورہ نمل کے راضی دروشتم آیات کے سورہ نمل آیت نمبر 23 چودود راگے سلیمان علیہ السلام توئی انی وجدت امرأة تملکہم وَأُوتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ ورکڑے شوی غلرا من کل شَيْءٍ ہر یو شے نوار شے سلیمان علیہ السلام تک خو نو ورکڑے شوی کلی عرفی مراد دے مانا دا ورکڑے شوی دلرا ہر ضروری سامان حدیث ہوئی کلی عرفی دارنگی سورہ کاف کی سلورت آئے میاد کے راضی ذوالقرنین لار سے ورگے شوئے نوار دانا ضروری سامان نمانا دا وعلم آدم الاسماء کلہا وی خود آدم علیہ السلام دا سرد یوسوسی سنو دا زائی لگ دفعام پہ اعتبار مشکل دے خیال کوئی دو شاگردان دی یو تازه یو خبر او خیمه بلتا او نخیمه او بیاتنا تا پوسو کما نگا چاہتا جمی خیلی اگا جواب را کی چاہتا جمی نی خیلی اگا جواب را نی کی نو دا کم چی جواب را کر دی که دل سکوروالے خوران نگے دتا خمارا خبر خیلی واغی تا منو خیلی دالا چی دوارو تا منو خیلی دا جواب را کرو یا دوانو تا می خیلی ہوا اگنا ایرو دا جواب را کرو نو چه دتا می خیلی دا اگتا من دا خیلی دی که دا سکوڑا والے
نو دلته آدم علیہ السلام ته نمونه وخیل او بیا تاسو که ملائکو جواب ورنکړ آدم علیہ السلام ورته کې غورواله نه راځي نه دا مطلب نه دی مطلب دا دی یو خو آدم علیہ السلام بل خو ملائک دي په آدم علیہ السلام کې الله اثر د سيزونو خو دی چاغه غي کې نو مثلا آدم علیہ السلام کې الله اثر خو دی چې دې به وګکی نو دې به ډوډۍ خوري نو مړیږي با دې به تګکی نو دې به بس کی نو تند به ختميږي ملائکو کې الله دا اثر نه دی خو دی هغه نه ډوډۍ خوري نو بس کی عبادت کوي بس اوس آدم علیہ السلام او دا غي نه تاسو کو د ډوډۍ سار دی نو غي خو د سر نه وګي کې دل نه د ډوډۍ په پته نه پوهېدل دغه دا سر نو دوی سره وګي شي ډوډۍ خوري مور شي نو بو اثر دی نو دوی سره تګي شي وبوس کې نو تند ختم شي اوس دا الله دل فوقیت ولې ورکړ ملائکو نه ډوډۍ تاجتو نه وبو تاجتو نه خزي تاجتو نه بل څه تاجتو نو غي د الله عبادت کو حضرت آدم علیہ السلام دی ټولو ته ضرورتو ډوډۍ ته وبو ته خزي ته بیا هم د الله عبادت کو نو د غورواله راغی لکه یو سړی چې اوزګار ناسته فارغ دی کار نشته هغه تاسو درس تکې ناس بل سړی چې د هغه بل مصروفیات دي ضرورتونه دي دفتری دي کاروبار دی ټیچینګ او هغه ارڅ پرې کو د قرآن تکې ناس د دوړو کې کم یو ډیر غوړه دی هغه چې ډیر کارونه دي هغه پرې کو د بیا قرآن لراغه دغه سي آدم علیہ السلام ته نور کارونه مو بیا عبادت کو ملائکو ته نور کار نو خدا اثر بد کې واچو هغه کې هغه اثر نو نو معنا دا وعلم آدم الاسماء كلها وی خدا آدم علیہ السلام ته سر دې خصوصي زونو بیا پیش کړه دلا په ملائکو نو یا الله خبر راګی مال په سر دې سيزونو تفسیر منار دې معنی ته اشاره کړی دا ان کنتم صادقین گئی تاسو رښتینی قالو سبحانك نو ملائکو پاکی تعالی الله نشته لمنګلا مگر چې تارا لنا کړو انک انت العلیم الحکیم یقینا نیته پویا حکمت والا قال یا آدم انبئهم ویا الله آدم خبر گدی لرا بیاسمائیم با سرد دینو منو باندی نو کله چې خبر گدی لرا با سرد دینو منو نو یا مانو ویلی تاسو تا چې زه پوهېږم په غیب د اسمانونو د ځمکو وعلم ما تبدون وما کنتم تکتمون او زه پوهېږم په هغه چې تاسو ښکاره کوئ او په هغه چې تاسو پټوئ نو ملائکو څه پټول ملائکو هېڅ نه پټول دې ته وایي کلمه د شمول دا نه چې هغې څه پټ کړي وو وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ او کلا چوی منگا ملائکو تا اسجدو لی آدم سجدو گئی آدم علیہ السلام تا نو سجدہ کو غیر اللہ تا ناجائز دا خوچہ اللہ حکمو کی نو بیان نکول ناجائز دی بس اللہ وطاویو کئی کنا یا مانا دا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسجدو لی آدم کلا چوی منگا ملائکو تا سجدو گئی با طرف دا آدم علیہ السلام یو طرف تا بے سجدہ کولا نو با طرف دا آدم علیہ السلام گئی سجدہ دا اللہ تا
او بدی کی عزت دا آدم علیہ السلامو چاہ طرف تا سجدہ اکڑا لکه منگا سجدہ کو پا طرف دا خانہ کعبی تا سجدہ نکو پا طرف دا خانہ کعبی سجدہ کو مولانا عبیداللہ سندھی آدھا سندھ نو آدھا سیالکوٹ و پنجابے ہو خو پا سندھ کی آغا سبق ویلو استازانی ہو دا غی سر مینہ محبت زیادو او بیا غا استاز و لواد کرے ہو او بزانتا عبیداللہ ابن اسلام وی ذکر جی مناظرے اولی دا دیو ہندو او دا مسلمان مناظرہ وا نو مسلمان و دا بخفل اللہ سو بود جوڑ گئی بیا و تا صدیق ہوئی نو ہندو تاوی تاسو خانہ قبر بخفل اللہ سو جوڑ گئی بیا و تا صدیق ہوئی نو مسلمان و تاوی زمان با دین کی خو قبر تا سجدہ نیشتے ابو جائلان گئی نو تاسو خانہ قبر بخفل اللہ سو جوڑا کردہ بیا و تا صدیق ہوئی نو مسلمان و تاوی من کو خانہ قبر تا نکو من سجدہ اللہ تا کو پا طرف دا آگئی کو او تاسو بود تا کوئی مولانا عبیداللہ سندھی چی داوڈی دل نو آخو سکو او ذہین سڑے و قابل سڑے و دوی کالا کی اگر طول علوم ویلیو او دا سی چی دا اگر جواب چاند شکولے تو بقیت الآثار دا شیخ القرآن گورا چھپائی کی اگر دا مولانا سندھی بارا کسے لکھی لی تو نہایت متقی و پرزگارہ سڑے ہو نو دا آگے پسڑے کہ اسلام پریو تو نسکول کی مرگری توین مالا سے کتاب دے اسلام بارا کرا گا چیزو گورا نو اگو اللہ تحفت الہند ورکو تحفت الہند یو کتاب دے چیاو دے ہندوانو یو ملاو آگا مسلمان چھوئے اور بیا آگا موازنہ کرے دے ہندو متاو دے اسلام پہ ہندوستان کی داگے پہ چپائے پابندی دا چاگے حکوت نداغے نداغے زورتا اسلام نورم پریوت تحفت الہند چی چالی کرے اغزان لنمی خے عبیداللہ نو مولانا عبیداللہ سندھی اغم زان لنم کے خود عبیداللہ ناغنم کو بل سو چکالا سکو او پلار خود سکو اغتے نسبت نکو نو اسلام تے نسبت کو عبیداللہ ابن اسلام وچا کتاب میں حکوت شیخ القرآن تے خبرہ کولا نو امام مرگری تاوی چبل کتاب راکا نو اگر تقویت الایمان دا شاہ اسماعیل راکا نو چه ما اگر حکوت نو زمان غیر تنورم اسلام پریوتا او زد سیال کوٹ نو تختیدم او زلارما سنتا سن کی استازانو او دیر خو استازانو لا اللہ ورکڑیو نو اگر بیا زان سر سندھی لکو زان بیا غی تا منصوب کو اگر دا سندو نا او بیا غی استاز والا وعدو کرا وعدی چه والا کرو زمان دا قوم خزے والا کرو یوسف زائیوا خزے یوسف زائیوا نو مولا سندھی اما چه دا واردل چه سجدے خانہ کعبی طرف تا کو خانہ کعبی تا نکو زمان پر زور کی دا خبر دیر خبری ہوتا دغا سی وجودو لی آدم سجدہ کئی پر طرف دا آدم علیہ السلام وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ کلا چوئی منگا ملائکتا سجدہ کئی پر طرف دا آدم علیہ السلام فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ نائی سجدہ اکڑا مگر ابلیسو نکڑا سو کوئی ابلیس دا جنسا دا ملائکو ناو ذکر استثناء متصلہ او متصلہ دیتا ہوئی چھ مستثناء منہو دا جنسا دا مستثناء دا جنسا دا مستثناء منہو نہیں خدا تعریف صحیح نہ دے مستثناء متصلہ دیتا ہوئی چھ قبل الاستثناء مستثناء داخل حوالی پا حکم دا مستثناء منہو کے نو دیتا ہوئی متصلہ
منقطع دی ته وایي چې داخله په حکم د مستثنا منه کې وان نخلي قبل الاستثناء. هیلای دا تعریف ذکر کړی دی او دا مخکې تعریف چې څوک کوي هغه صحیح نه دی چې جنسه د مستثنا منه نه. نو ابلیس د جنسه د ملائکو نه و، څوک څوک پکې لاوي د ملائکو استازو، دا استازو بیا گمراه شو. منګه کراچۍ ته روانو شورا وه، نو زمونږ د مرګرو ډېر خوند سره سفري. نو زه هلک وم، شیخ القرآن جهاز کې لاړ او منګه په ریل ګاډي کې تلو. خان مولانا صاحب الله دې جنتونه ورکړي، ډېر نیک سړی و. مولانا محمد افضل خان د شاپور، فضل حق مولانا صاحب الله دې وبخي، تنار مولانا صاحب الله دې وبخي، مولانا امداد الحق د امداد الله د توډيري الله دې وبخي، او نور مرګ د مومن ګلو نور نمنګ روانو په ریل ګاډي کې. په ډابا کې څوک یو کې څوک بلا کې. نو یو ډابا کې فضل حق مولانا صاحب زه خان مولانا صاحب منګه یو کېو، سیټونو باندې یو بل ته مخامخ ناستو، ګپ شپ لګو، ټولو به ما سره ډېره مینه کوله، ما به د ټولو ډېر عزت او احترام کو. نو فضل حق مولوي صاحب جوټه واله، نو موږ ورته وایو ته سمله بره په برد باندې هغه ته موږ بستره سمه کړه، ته اوده شه. دیم لاس دی کته یو سړی راغی، څوک میو موږ خپله کې مسلې چېړلې، ګپ هم لګو. دی راغی په ده دا خبرې بدې لګي، موقع ګوري. دې کې زموږ یو ملګری و امي سړی، هغه ناسوار واچول. چې ناسوار یې واچول نو دغې سړي شور جوړ کړ، و دا وګوره ځان ته مولیان وایي ناسواره، چې ځان ته مولیان وایي نشې کوي نشې کوي، او دې له یې زور ورکړ. موږ ورته لکه دا ناسوار څه دوره شراب نه دي دغه دي، خو خیر د شور جوړ کړ. فضل حق مولوي صاحب د بر نه ګوري او غږ نه کوي. موږ وایو دی غږ نه کوي، او خو ډېره ژر جواب دا سړی شور یې تړلی دی. په دې کې دا سړی وایي وایي تش په علم نه کېږي، شیطان هم د ملایکو استاد و ګمراه شو. اچھا دا یې وایي نو فضل حق مولوي صاحب د برت نه راټوپ کړي. دا سړی داسې ګریوان ونیو، څه شی څه تاسو وایي تاسو وایي شیطان د ملایکو استاد و؟ نو هغه وایي آو. وایي ته خوب وینې که نه اجرا یې؟ نو هغه وایي ولې نه وینو؟ نو ته د ملایکو استاد سره داسې کې ته ملایکو استاد سره سړی په مخه که چې سړی په مخه که سړي وار خطا شه چې اوس او پځې مولوي د سترګې ورته راایستې دي. موږ ورته پرېږده مولوي صاحب نه نه ګوره ته د ملایکو استاد سره داسې کوي. ملایکو سړي ځان خلاص کړه غرې که وتښتېده. دا د ملایکو استاد وایي. کوم ځای نه مړه استاد؟ شیطان ځان له جنس دی، ملائک ځان له جنس دی. شیطان د ملائکو استاد نو، دا دروغ وایي. شیطان ځان له دی، هغه ته ځان له حکم شوی، په حکم کې شریک دی. الله ورته وایي چې تا ولې سجده ونه کړه؟ سوره اعراف 12 آیات وګورئ، آیت نمبر 12 سورہ اعراف 12 آیات. شیطان تا اللہ وی تاولی سجدہ و نکڑا نو آغا سوئی سورہ اعراف آیت نمبر 12 قال ما منعك اللہ تسجد اذا مرتک، ویا اللہ سمنک تعالی سجدی کولونا اذ امرتک کلا چما حکم گتاتا. شیطان تا ځان له حکم شوی دی، دا نه چې ملائکو ته حکم وشه دی پکې شامل دی.
قال ما منعك اللہ تسجد اذا مرتوک ویا اللہ سشی منعک تعالی سجدی کولونا کلا چماتا تا حکمک قال انا خیر منو خلقتنی من نار و خلقته من طین وی شیطان زکور مددنا زد دورنا پیدا کریم او دے خٹنا پیدا کردے زولد تا سجدو کما تکبر بکراغے خلقتنی من نار و خلقته من طین زد دورا پیدا کریم او دے خٹنا دارنگی سورہ سعاد کے آیت نمبر 73 فسجد الملائکۃ کل مجمعون الا ابلیس استکبر وکان من الکافرین قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی اللہ وردوی ابلیسا سمنا کے سجدی کولونا دارنگی سورہ حجر کے آیت نمبر 33 دردیرشم شیطان ویزا سجدہ نکوما نو فسجدو الا ابلیس ابا واستکبر انکارو کو زانی غٹو گانا او دے دے کافرانو نا لوئی منگا یہ دما اسی گت او بی بیستا پدی باغ کی الجنتا یو باغو سو کوئی دا جنت خلدو جنت خلد نا خو بیا وطل نشتے سو کوئی دا سمانونو کیو نو آدم علیہ السلام پیدا پس مکہ و اسمان تا سنگو خود آکم زائی ذکر دی نئے باغو بس او امام ابو حنیفہ توقف کئی من تا پتہ نیشے چکم زائیو خو بس او باغو وَقُلَا مِنَا خُرَيْدُ دِينَا رغدن پریمانا سرنگی جستاسو خوشی ولا تقربا حاضر شجرتا منیزدگی گئی دی بوٹیتا ان تقربا کنیزدیش ہوئی فتکونا من الظالمین شیبا زان لد کمی کون گنا ظلم پر مانا د کمی دانا چه شیبا ظالمان نو دانا خوڑا نو آدم علیہ السلام ظالم شماز اللہ نا ظلم بمانا د کمی باندے سورہ کاف آیت نمبر 33 دردرشم گو رہی سورہ کاف آیت نمبر 33 کلتا الجنتین آتت کلہا ولم تظلم منو شیئا دغا دو باغنو چی میرے بیوار کولے ولم تظلم منو شیئا کمین کود دین ذرا بر ظلم بمانا د کمی نمانا دا شیبا زان لر کمی کون گنا چدانای خوڑا نزان لے کمیو کو آغا نعمتونو نراواتلو فازاللہم شیطان وانا نو خویول دیدر شیطان دغا زائنا سنگے خویول قسم وطاو خوڑا پا قسم دوکا کرو وقاسمہما انی لکما لمن الناسحین قسم وطاو خوڑ زستازو خیر خواہ ما او پا قسم باندی دوکا کرو سورہ آراف یہ اجتماعات کی راضی 21 وقاسمہما انی لکما لمن الناسحین فاضلہما شیطاننا اخویل دیل شیطان زغزائنا ظلم بمانا دو کمی سورہ فاتر کے امراضی آیت نمبر 32 دو دیرشم کے فاضلہما شیطاننا اخویل دیل شیطان زغزائنا فاخرجہما نویخ کل دیو دوارا دا غزائنا چو دی پاگی کے وقلنا بیتو اوی منگا زیو دانا چکو سے اسمان کیوں کتے را کچھ کرنا نا زید دی زائنا لگا کابل نا چھ بطالبان راتو بے کتا وطن دزو نوی سار شمو اللہ کی نو سیدل با کتا وطن دزوی فتلقا فازلہم شیطان وانا نو خویل دی در شیطان دا غزائنا نو اخکل دی دوارا دا غسنا چو دی باغی کے
وقلنا بتو بعضكم لبعض عدو او منگا زید دی زائنا بعض استاسو بعض پارا بعض دشمنان ولکم فی الارض مستقر او تاسو لباس مکا کیوسی دلوی ومتاون الہی نو سک بیتر یو وقتا فتلقا آدم من ربی کلمات سلورم نعمت ستاو دا نکنا لغزش خطائی راغلے وا اما معاف کرے ہو نو تاو زما احسان نمانی واغستے آدم علیہ السلام نخبر رب نے اسو کلمے نویلوستے آغیلا فتاب علیہ نو مہربانی اگڑا پد آ کلمے سوی نو سورہ اعراف کی ذکر کئیو حضرت آدم علیہ السلام میں ربنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین سورہ اعراف آیت نمبر 23 کتب منگا رہا منگی نشوگا منگا تاوانیانونا ہدا کلمات ویلیو خلق رال یا موضوعی روایت جوڑ کو شہ نبی علیہ السلام دار وستنہ لکلیو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ او یا اللہ ما دد مخو بخی نو اللہ غو بخو دغا روایت حضرت شیخ القرآن البصائر کے راغستے دے اور باغی باندی متنن او سندن کلام کردے شہ پیغمبر دے مخا ماو بخی نو دا پیغمبر دا مخاو بخلے شو اور بیا اللہ وطوی کہ ما تنوی پیدا کرے ما با دنیا نو پیدا کرے نو استاد مخا دا دنیا شولا پیدا و دا پیغمبر مخلے نو پیدا کرے عبادت لے پیدا کرے ہوا سورہ زاریات آیت نمبر 56 کی وئی وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ ما ندی پیدا کری پیریانو بنیان مگر دے پارد عبادت لے پیدا کری چاہت مخی ندی پیدا کری او اگر روایت چی پیش کئی نپائی باندھ شیخ القرآن کلام کرے البصائر کی تفصیلان فتلقا آدم من ربی کلمات واغستے آدم علیہ السلام نخبر رب نے اسو کلمے ویلوستے اغیلاران میں ربانی اگرا پد انہو التواب الرحیم شانداد ندا اللہ تو وقبلونگے میں ربانا نوے منگا زید دیزائنر ٹول نو کراغے تاستاز من طرف میں ہدایت پیغمبر راگے کتاب راگے فمن تبیع خدایا نو چاچ تاڑیاری اگر زماد ہدایت فلا خوفن علیم نبیر بدئی باندے راتلون کی وقت کی ولاہم یحزنون بدئی غم جنشی تیرشویشی پسے خوف آگی تو ایچ راتلون کی غمی امتحان راروانی سڑی سر غمی حوزن آگی تو ایچ تیرشوی او سڑی تیادی گی او خفکی پلار مڑی زی مڑی سڑی تیادی گی او خفکی گی یو غم بنی یو ہم آگا غم تو ایچ سبب نہیں معلوم اسے زور پریشان نہیں اور خوف و حزن آگا غم تو ایچ سبب معلومی فلا خوفن علیہم ولا هم یحزنون استخفیف والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا آگا کسان جائی کفرو کو اور تکذیبیو کو زمان آیاتنو زمان آیاتنو تیوی چھ در دروغ دی نسبت دروغیو کو اولائکا اصحاب النار دغا کسانی جہنم یان ہم فیا خالدون دیوی دی جہنم کیا ہمیشہ دویم باب ختم کر پدی کے دعوت توحید ذکر کا یا ایو الناس عبدو ربکم پاگی پینزت دلال اکلیا تاسو میں پیدا کری تاسو میں شران میں پیدا کری دی زمکہ میں اللہ فرض گردو لگا آسمان میں چھت گردو لے باران در باندی وروما رزق در کوما نسمرد دلائلو فلا تجعلو للہ اندادا اور بیا دلیل وحی بیا زجر نمنن کو دداوی تا بشارت منن کو دداوی تا بشر الذین آمنوا سر بشارت بیا نعم بیا دفد شبے ان اللہ لا یستحی یضرب مثلا
او بیا د کیف تکفرون نه نعم اربعه د نشه مسته کړی یې د دنیا منافع می تاسو لا پیدا کړی ستاسو نکنه لغزش هغه ورته معاف کړ ستاسو نکنه معزز په ملائکه کې وګرځو او ستاسو نکنه لغزش هغه ورته معاف کړ اذان کوي چې مسکو